د ژوندې خدای د مینې نجات او رښتیا په نوم هغه خدای چې نه په تیاره او تاوتریخوالي کې بلکې په رڼا او مینه کې ښکاره شو. ګرانو ورونو او خویندو، سلګونه کاله کېږي چې انسان د رښتیا په لټه کې د کتابونو، دینونو او خونو ترمنځ سرګردان دی. ډېر خلک په ځانګړي ډول زموږ په افغانستان او سیمه کې د تاوتریخوالو نظریو، ویرې او بندګۍ ښکار شوي دي. حال دا چې د خدای رښتینی پیغام د مینې، ازادۍ او خلاصون پیغام دی. زموږ خدای عیسی مسیح دې نړۍ ته ځکه رانغی چې توره پورته کړي او وینې توی کړي، بلکې ځکه چې د ټولو انسانانو لپاره خپل ژوند قرباني کړي. هغه په انجیل کې وایي، زه راغلی یم چې تاسو ژوند ولرئ او هغه په فراواني ولرئ. آیا تر اوسه دې سوچ کړی دی چې ولې بشر سره له دومره لویو علمي او تخنیکي پرمختګونو لا هم د ترهګرۍ کرکې او تعصب په زنځیرونو کې بند پاتې دی؟ ځکه چې رښتیا هلته لټوي چې شته نه دی. رښتیا په هغه کتاب کې نشته چې جګړه او تاوتریخوالی تقدیسوي، بلکې په د ژوندي خدای په کلام کې دی، انجیل مقدس. انجیل یوازینی کتاب دی چې خدای نه د لرې او بېرحمه موجود په توګه، بلکې د یو مهربان پلار په توګه معرفي کوي. هغه خدای چې خپل یوازینی زوی ورکړ چې هر څوک په هغه باور وکړي له منځه ولاړ نه شي، بلکې ابدي ژوند ومومي. ای ګرانو، موږ ته د ازادۍ اړتیا ده، ازادۍ له ګناه، له د مرګ له ویرې، له سخت او غیر انساني شریعت څخه. دا ازادي یوازې په عیسی مسیح کې موندل کیږي. عیسی مسیح ویل، زه لاره یم، رښتیا یم او ژوند یم، هیڅوک د پلار حضور ته نشي تللی مګر زما له لارې. دا خبره د مذهبي انحصار غوښتنه نه ده، بلکې یوه ساده حقیقت دی. نجات د اعمالو او شریعت په واسطه نه ترلاسه کیږي. نجات د خدای د فضل ډالۍ ده چې یوازې په مسیح کې موږ ته ورکول کیږي. ای ورور او خورې، که د ګناه د بار له امله ستړی، که د قران له میراث شوي ظلم او نفاقه زورېږي، که ستا زړه د رښتیا او مینې تږی دی، پوه شه چې نن خدای تا رابولي. هغه وایي، ای ستړي او د بار لاندې خلک، زما خواته راشئ او زه به تاسو ته آرام درکړم. زموږ پیغام دا دی، بیا نور رښتیا هلته ملټوي چې نشته. قران او اسلامي شریعت تر 1400 کلونو پورې پرتله کرکې، جګړې او مرګ نه بل څه راوړل. خو مسیح راغی څو مینه، پخلاینه او ژوند راوړي. نن د نجات دروازه خلاصه ده. که خپل زړه مسیح ته وسپاري، هغه به نه یوازې ستا ګناهونه وبخي، بلکې یو نوی زړه به درکړي، یو زړه ډک د مینې او هیلو، نه د کرکې. راځئ ټول د تیارو نه ووځو او د رښتینې رڼا پر لور ګام واخلو. راځئ له ویرې او کرکې نه آزاد شو او د مینې خدای په غېږ کې آرام ومومو. یوازې په مسیح کې رستګاري او ابدي ژوند موندل کیږي. عیسی مسیح پرون، نن او تر ابده یو شان دی. راځئ لږ سترګې خلاصې کړو او تاریخ ته وګورو، کوم دین او کوم کتاب د انسانانو ډېره وینه توی کړې ده. آیا دا تاوتریخوالي او چاودنې چې په کابل، بغداد، پیښور، نیویارک، لندن، پاریس او زرګونو نورو ځایونو کې شوي، له انجیله سرچینه اخلي که له قرانه؟ انجیل د مینې او نجات کلام دی، خو قران د وینې بهیدنې او تعصب سرچینه ده. په تاریخ کې هر ځای چې رښتینی مسیحیت خپور شو، خلک د رڼا، علم او ازادۍ تجربه وکړه. اروپا چې سلګونه کاله په تیارو کې ډوبه وه، کله چې د رښتیني مسیحیت پیغام یې وپېژند، له جهالت او خرافاتو وته او تمدن یې جوړ کړ. خو هر ځای چې د محمد شریعت او قران واکمن شو، څه وزېږېدل؟ جهل، فکر، وروسته پاتې کېدل او بې پایانه جګړې. ای زما افغان ورور او خورې، څو پیړۍ کېږي چې په دې عزیز هېواد کې زموږ خلک د فکر، جګړې، بمبارۍ او تعصب په لمبو کې سوزي. دا ټول له کومه ځایه سرچینه اخلي؟ له هغه ښوونو چې قران یې د جهاد او شهادت په نوم تبلیغوي. آیا دا هغه څه دي چې خدای ته او ستا د اولادونو لپاره غواړي؟ هیڅکله نه. خدای نه غواړي چې ته د مرګ او ویرې غلام اوسې، هغه غواړي چې ته د هغه محبوب زوی لور اوسې، آزاد او خوشبخته. مسیح راغی څو دا زنځیرونه مات کړي. هغه زموږ دښمن په مینه مات کړ، نه په توره. پر صلیب کله چې دښمنانو یې په بدترین ډول شکنجه کاوه، هغه څه ویل؟ ای پلار، دوی وبخه ځکه چې نه پوهېږي څه کوي. دا دی توپیر د مسیح او دروغجنو پیغمبرانو ترمنځ. خدای په مسیح کې موږ نوي ژوند ته رابولي، یو ژوند ډک د هیلو، آرامۍ او رښتیا. نن که خپل زړه مسیح ته وسپاري، نور به د ویرې او ګناه غلام نه وي، بلکې د آسماني پلار زوی لور بشي. واقعي بیلګې: یو اسلامي ترهګر په افریقا کې کله چې انجیل ولوست او مسیح وپېژند، خپله وسله یې کېښوده او نن د یوې کلیسا شپون دی. یوه ښځه په منځني ختیځ کې چې کلونه د مذهبي تاوتریخوالي قرباني وه، کله چې د عیسی غږ یې واورېد، زړه یې آرام شو او نن نورو ته د مینې پیغام رسوي. زرګونه مسلمانان په ټوله نړۍ کې په خوب او لیدو کې عیسی مسیح لیدلی او د هغوی ژوند د تل لپاره بدل شوی دی. نن وار ستا دی. دا افسانې نه دي، ژوندۍ رښتیاوې دي. خدای لا هم کار کوي، لا هم زړونه لمسوي او لا هم نجات ورکوي. ای زما ګرانه افغان ورور او خورې، د خپل ماشوم سترګو ته وګوره. آیا ته غواړې چې هغه سبا هم د جګړې او کرکې قرباني شي؟ که غواړې چې په ازادۍ، مینه او رڼا کې ژوند وکړي؟
د نجات لاره روښانه ده. عیسی مسیح یوازینۍ لاره، یوازینۍ رښتیا او یوازینۍ ژوند دی ستا لپاره او زما لپاره. نن په خپل زړه کې وایه، عیسی مسیح زه په تا باور کوم. ما د ګناه او ویرې له بندګۍ خلاص کړه. یو نوی زړه راکړه او زه د خپل زوی لور په توګه ونیسه. که دا درد دې له زړه وکړه، مطمئن اوسه چې خدای ستا غږ واوري. له نن څخه ته نور یوازینۍ ته د خدای د کورنۍ غړی. تلو خرد ستا تر څنګ دی څو دا د رڼا او ازادۍ پیغام د افغانستان او نړۍ هر ګوټ ته ورسوي. د تیارو زمانه ختمه شوه، د رڼا او مینې وخت پیل شوی دی.